بسم الله الرحمن الرحيم. فهذا مختصر مضبوط في النحو جمعت فيه مهمات النحو على ترتيب الكافية مبوبا ومفصلا بعبارة واضحة مع إيراد الأمثلة في جميع مسائلها من غير تعرض للأدلة والعلل لئلا يشوش ذهن المبتدئ عن فهم المسائل. ما پس راغلی او تاسو اوسه پورې کتابونه نه دي راخستی. دا کار د ډیرو عقلمندو خلکو کاری او کار دا دی چې دا عبارت تاسو ویلی وی بیګانم کتاب کتلی وی نو اوس چې تاسو 100% ټول ما ته پرېږدئ نو دا یادېږي. نو زه تاسو ته نه وایم چې بیګانه کتاب ګورئ. جنازې هم نه کېږي چې څو پورې ژوندي وي. والله که جنازه هم وشي پوهېږئ. هذا خو میر کړی نه دی. احتمالات سبعه په مشار الیه د هذا کی والکل باطل. نو موږ په یو ټک سره دا ټول صحیح کړو د الله په اذن او توفیق چې په هذا اے مولا دا سکے هم شکنو فهذا دا ما حضر په ذهن د متکلم کی چې زیادتی چې د وجه د زیادتی حضور تیقن تمکن د وجنا کل محسوس فی الخارج کل محسوس والموجود فی الخارج والمقصود ګرځیدلی دي. نو مختصر دا څه دی؟ یو مختصر کتاب. هذا مبتدا مختصر صيغه واحد مذکر اسم مفعول مرفوع بنا بر خبریت موصوف مضبوط د اسم مفعول صيغه دا صفت اول د مختصر شو. ترکیب کوم دا د نحو میر والا کار دی. پوهیږئ په خبره؟ نو ګرانه خبره نه چې راته وګدي وي او ګران یو دا نحو میر کې څوک صحیح استعمال شي دا په خپل کوي. خو دې تاسو دلته کوم چې خپه نشي. مختصر موصوف مضبوط صفت اول فا حرف جر فی حرف جر النحو مجرور جار سرد مجرور نا ظرف مستقر متعلق بے تر کائنن پوری کائنن صیغه واحد مذکر اسم فاعل ضمیر د هو پکې مستتر اغه فاعل اسم فاعل سرد فاعل نو سرد متعلق نشبه جمله صفت ثانی شد مختصرن د پارا. سوچ کوي مولیانو ګره مخکې بروانی دا ترکیب لرا ټولیږي نه. سو صفت شو دوا یو مضبوطن شو او بل کائنن فی النوش. جماعتو فعل فاعل تو ضمیر کی یو احتمال دا چې دا ذل حال شيخه او فيه جار مجرور فيه حرف جر او ضمیر مجرور متصل بحرف دا هم ظرف لغو ده متعلق ده ترجماتو پوری متعلق ده تر څه پوری نمبرتو پوری. مهمات النحو مضاف الیه مفعول به د جماعتو د پارش مفعول به د تاسو کو سوال وکړ چې مولانا مفعول به خو منصوب وي او دلته خو مهمات مجرور ده. نو تاسو ویلو چې اسم متمکن په اعتبار د اقسام د اعراب سره پشپاړ از قسمه ده. یو پاغي کې جمع مؤنث سالم وا د جمع مؤنث سالم حالت رفعی په ضمیر سره او حالت نسبی او جری جنازه دي نه کی
جمع مؤنث حالت نسبی او جری په کسری سره وی نسب تابع د جروی نسب تابع نو مهمات تیبا نخکاری خو کسره خدا په حقیقت کی فتح دا اے مسلمات رأیت مسلمات حالت نسبی دا مررت بمسلمات حالت جروی نو مهمات النحو مضاف له دا مفعول به دا جماعتو لپارشو وسیراتول کا مولانا جماعتو فعل فاعل شرد متعلق او شرد مفعول بهینا جمله فعلیه خبریه صفت ثالث د مختصر شو مضبوط اول صفتو کائن فی النحو ثانی صفتو جماعت فی مهمات النحو صفت ثالث شو اعلی ترتیب الکافیتی تم اللہ ٹنکا فدی علی ترتیب الکافیتی کی په اعتبار د متعلق سره درې قول دي سو قول دي یو قول دار چې علی حرف جر ترتیب مضاف الکافیتی مضاف الیه مضاف سره د مضاف الیه نه مجرور د جار سره د مجرور نه دا متعلق به تر جماعتو پوری مدابم دا غي په شله کې راوړي چې اوروره جماعت او سره د فاعل او سره د متعلق او سره د بل متعلق نه هي علی ترتیب الکافیه هم جار مجرور متعلق سے تر چا پوري نو ظرف لغو شو که مستقر شو لغو شو شاباش دا یو احتمال شو دیم احتمال دا علی ترتیب الکافیه د فار بکائنه متعلق راو بشي ما جمع کړی دی فی په دې مختصر کتاب کې مهمات د نحوی کائنۃ علی ترتیب الکافیه دش مختصر چې کائن له په ترتیب د کافی نو دا به صفت ثالث شي د فار د مختصر نه رابع بشي شاباش صفت رابع د چا شو د مختصرون شو دریم احتمال دا علا ترتیب الکافیتی دا پارا با کائنتن منصوب راو باسی مخی کائنتن مرفوع نو دا مختصرن دا پارا صفتو وز کائنتن با منصوب راو باسی او مهمات النحوی کی با دا متعلق شی تر مشتملتن پوری سو پوری مشتملتن منصوب بنا بر حالیت دا مهماتنا اے مانا بدش کہ ما جمع کړی دی فی پدې مختصر کې مهم مسئله د علم نحوی مشتملتن په حال کوند دی مهم مسلو کې مشتملتن په حال کوند دی مهم مسلو کې چې دا مشتمل دی په ترتیب د کافی باندې مشتملتن علی ترتیب الکافیه دا درې خبرې د چا په متعلق کړي دا علا ترتیب الکامل یا خو جماعتو پوری متعلق کا یا کائنتن پوری متعلق کا اغبا صفت رابع شی دفار دا مختصرن او یا مشتملتن حال راو باسا او اغبا حال شی دا مهماتی نزکا مهماتی خو مفعول بهی او حال وی دیتا چی دا بیانی حیعت دا فاعل یا دا مفعول یا دا دوارو نم یلی نحو میر کی نوز بسوے ما جمع کړی په دې مختصر کې مهمه مسلې د علم نحو په حال کون د مهمو کې په حال کون در حال کون مهمات نحو کې مشتمل اس بر ترتیب کافیه چې مشتمل په ترتیب د کافیه باندې مبوبا ومفسرا دا که په صيغه د اسم فاعل سره وي مبوبا صيغه واحد مذکر اسم فاعل کوم باب نه مولا تفعیلنا بوب یبوب تبویب یو شی باب جوړول او مفصلا فصل جوړون کې دا دوه صيغه د اسم فاعل د کوم باب نه تفعیلنا نو په دې صورت کې به دا مبوبا او مفصلا د جمعتو کې د تون حال شي اے ما جمع کړی دی په حال کون زما کې چې بابونه جوړون کېم فصلونه جوړون کېم سو کوئی دا مصنف وي ابو حیان سے وي فهمتم یا مبوبا ومفصلا
دا حال ثانی دی د مهمات النحو نه. مهمات النحو ذو الحال خو یو د مشتملتن د پاره مشتملتن تر حالو او دوی مهمات ذو الحال له او مبوبا و مفصلا دا تر نه حال له معنا بدس کې ما جمع کړی دی په دې مختصر کتاب کې مهمات د نحوی په دې حال کې چې دا مهمه مسلې چې دي مبوبا دل بابونه ورکړی شوی دی او مفصلا او دل فصلونه ورکړی شوی دی. فهمتم؟ بعبارة واضحة فسبب د دسی عبارت سره چې هغه واضح دی. بعبارة واضحة فسبب د دسی عبارت چې هغه څه دی واضح دی. خا با حرف جر دے عبارت موصوف واضحتن صفت موصوف سره د صفت نه مجرور تر جار پوری او بعبارة واضحة كائنة مع إراد له ولی تخت مولانا دی جنا ورانه کړه دی اوس او کنا یہ جماعتوں کی متعلق ہے. دا خبر ازدک یو فعل نه ده کنه هغه د ټول کتاب د پاره چې متعلقونه دا کافی ده. فعل کې دونه زور ده دا بنو چې یو شی پورې څومره متعلقات راځي. نو دا با حرف جر عبارت الموصوف واضحة صفت موصوف سره صفت نه مجرور درجه جار سره د مجرور نه متعلق تر جماعتو پوری. خو یو خبره بل وره دا مع ایراد الامثله را جمع کا مع مضاف ایراد مضاف له مضاف سره نه مضاف له مضاف مع ایراد مضاف له مضاف الامثله مضاف له مضاف سره مضاف له نه مضاف له د معاش مع مضاف سره مضاف له نه دا هم ظرف دی دا هم سره ظرف دی او ظرف متعلق والی متعلق دا واضحتن دی. واضحتن صيغه د واحد مؤنث اسم فاعل دا کنه دا نو دا جار مجرور یعنی دا ظرف متعلق کی ترچا پوری نو دشي ترکیب بکه واضحتن صيغه واحد مؤنث اسم فاعل ضمیر دی مستتر غیر فاعل او سره د متعلق نه چې مع ایراد الامثله دا شبه جمله دا صفت شد موصوف چې عبارتن ده با حرف جر عبارت موصوف او واضحتن صفت موصوف سره صفت نه دا جار مجرور متعلق ظرف لغو متعلق تر جماعت پوری دیجا پوری به بس کمنه تا ذکر چې به لاله یشوش ذهن المبتدی. اوس بتاسو یو سوال کوي هغه مخکې نه جواب کوم ادار چې وي به راته یو نو غوږ تکید به به ته صحیح مولانا استنه وسویو فهذا مولانا فاجزای وهذا مبتدا مختصر باب افتعال ند اسم مفعول صيغه دا موصوف شو مضبوط اسم مفعول صيغه دا صفت اول شو فی حرف جر النحو مجرور جار سره د مجرور کائنون پورې متعلق دا صفت ثانی د مختصر شو. اے عبید الله وګونه به فریق مچیا دی نه کی دا مې ته ته خو د ناس ته خو ګره دا چې دیم ځل ما سي نه ما به تاسو نه کوم. جماعت فعل فاعل فی حرف جر هی ضمیر مجرور جار سره د مجرور متعلق تر جماعت پورې مهمات النحو مضاف الیه دا مفعول به د جماعت شو. وایي په خبره او کدیجه ته توسلته دا جماعت ولا جمع کینو تو ضمیر ذو الحال او مبوبا ومفصلا معطوف علیه تر نه شو حال شو زين تراله خبره او مهمات النحو مفعول به د جماعت د پانو جماعت فعل فاعل شرد متعلق فيه او شرد مفعول به او شرد حال مبوبا ومفصلا دا ټول جمله فعلیه خبریه
صفتی صفتی ثالث د پاره د چا د مختصرون صفت ثالث د پاره د اې د صفت موصوف معنا بدل شي کوي دا ما حضر فی ذهن د متکلم د مصنف چې ده مختصر ده دغه مختصر مضبوط چې محفوظ ده او دغه مختصر فی النحو چې قائم ده په نحو کې او دغه مختصر جماعت فی چې ما جمع کړی دی په دې کې مهمات د نحو په دغه حال زم په حال کون زما کې چې بابونه کون کې فصلونه کون کې مدار صفاتیت معنا ده هو علا ترتیب الکافیت کی بدر تقدیرہ منن شیا خو دا ظرف لغو متعلق تر جماعتو پوری دے پوہے گئی چھپلاس بانی تکیامو مولا تاسو پوہے گئی یا متعلق دے تر کائناتن پوری نو دا صفتی سم شو رابع شو شاباش او یا دا حال دے متعلق دے تر مشتملتن پوری ذوالحال سوک دے مهماتی کته مهمات فاعل مفعول او کنه مفعول خوده کنه حال خوی دیتا چې ما یبین هیئت الفاعل او المفعول والكلاهما شما نه گفتی در نحو میر حال آنس کی هیئت فاعل بیان کدا یا مفعول و یا هر دو جاءنی زید راکبا او ضربت زیدا مشدودا او لقیت زیدا راکبین نوسرش مبوبا ومفصلا دا د اسم فاعل شیغه چې واخل نو دا حال د جماعتو د ضمیر نه مخکې معنا وکړه او که مبوبا ومفصلا شنو به به حال شي د جانه د مهمات فی به ذل حال شي او دا به تر نه شي په دې حال د په حال کون د مهمو مسلو کې مبوبا چې بابونه کړی شوی دی او مفصلا فصلونه جوړ کړی شوی دی بعبارة واضحة با حرف جر عبارة موصوف واضحة شيء واحد مؤنث اسم فاعل مع ايراد الامثله مضاف الیه دا ظرف متعلق شطر واضحة پوری واضحة شيء واحد مؤنث اسم فاعل ضمیر دی مستتر غیر فاعل سره متعلق نشب جمله صفت د موصوف چې عبارة شو موصوف سره د صفت نه مجرور د جار چې باش و با حرف جر سره د مجرور نه دا متعلق تر جماعت تو پورې شو دا تر چا پورې متعلق شو